مونږه سلیکشنز کې وان ټول هم لرو، میجیک وان ټول. هری پاټر چا کتلی ده؟ هغه سپیکټرو پټرولیم دا یو ډایلاګ هم لري، هغه خپل کوم لخته چې ورسره ده که نه هغه ته واند وایي. دغسې میجیک واند په فوټوشاپ کې هم موږ سره شته ده. خو دا څه کار کوي؟ ګوره دا میجیک واند ده، دا داسې کار کوي چې کوم رنګ ته انتخاب کوي هغه رنګ کوم سره پورې چې سپریډ شوی دا رنګ انتخاب کوي. دې ما کلیک کو دا رنګ فکر وکړه تر دې ځایه پورې ټول څه شوی ده؟ سپریډ شوی ده. صرف همدا رنګ رانته انتخاب کو، دا مې انتخاب کوم هغه انتخابېږي. ولې چې ما سر سلیکشن ده اډ نه ده، نو هغه تیر سلیکشن د ما ختمی. چې زه هر یو باندې کلیک کوم ما ته څه کوي؟ هغه رنګ ټول انتخابوي. ګوره که ما صرف اوس ګوره دا ځای بیکګراونډ کې راغی، زه سبټراکټ ته ځم، دې باندې کلیک کوم، دغه رنګ اوس وینئ چې بعض ځیان تا ته اوس داسې ښکاري چې دا رنګ دې سره فرق لري. خو دغه کوم پوینټ باندې چې تا کلیک کړی، مثلا دا پوینټ دلته تا کلیک کړی، دغه پوینټ رنګ د دې ځای نه کې کوم پوینټ رنګ سره میچ کوي، هماغسې پسې تللی ده، سپریډ شوی ده. نو هغې دپاره دا هم تا ته څه کوي؟ کټ کوي. اوس چې دا ته موو کې هماغه ټول اسمان ته انتخاب کړی، موو کړی ده. ته پکې څه کولی شي؟ دغلته به راشو، دا به اخواته کتنه نارمل سلیکشن باندې په لیسر ټول باندې یا پولیګونل لیسر ټول شو. فکر کړ رفلی همداسې کټینګ کوو. زه راځم دا اوس دا سلیکټ کړی ده سیده. مونږ یو بل آپشن لرو په سلیکشن کې، کنټرول شفټ آی دی ما بخیلو، کنټرول شفټ آی. کنټرول شفټ آی څه کار کوي؟ چې کوم تا سلیکټ کړی ده هغه ډس سلیکټ کوي، او چې کوم د سلیکشن نه ده کړی کوم ایریا هغه سلیکټ کوي تا ته. دا چې زه کنټرول شفټ آی کوم هغه آسمان سلیکشن اخواته شو، او کوم دا چې آبجیکټس دی او کور ده دا ټول ما ته سلیکټ شو. که دا زه کنټرول جے کوم ما ته دا ډوپلیکیټ شو، صحیح ده؟ دونه شو. اوس هغه اسمان کې څه ده؟ بیکګراونډ نشته ده. زه کولی شم مثلا دې ځای نه که چیرې راوړم دا بیکګراونډ، نو دا دلته اډ کوم. هماغه سیم کلر ګریډینګ به بیا ورته سیټ کوي که نه، چې کومه څه رنګ ده، برایټنس یې څونه ده، برایټنس یې ډېر زیاته دی د هغه عکس. دغسې برایټنس کې کیدای شي د عکس سره د ما اوس لږ میچ وکړي. یلو یې راکموئ، یلو کمولی شئ پکې. ریډ پکې راکموئ. اوس تقریبا هغه د ما بیکګراونډ سره میچ کوي. ما اسمان مثال چینج کو. خو دا چې ته هر څه چینجز کوي، هر څه سلیکشنز کوي، دا ډېر دقیق کوي، اکیوریټ کوي، پوینټس کې کوي. اوس مونږ مثلا رفلی سلیکشن کړی، رفلی کلر ګریډ هم کړی ده، ټول مر سره رف کړي دي. چې پروجیکټس کې کار کوي دا نه ده چې داسې بس خړاپ خړوب ډز ورکړه خلاص. ته به ډېر داسې دقیق هر پوینټ. اوس ګوره دې کې مشکل شی ده، د ګوره دغه ځای مونږ بیخي سلیکشن نه ده کړې، ډیسلیکټ کړی هم نه ده. دلته ګوره دا ځای نه دي ډیسلیکټ شوي، دلته ډېر شیان نور راخواته شوي. دا ګوره وینئ دا شیان دلته باید ټول ته باید متوجه اوسئ.